سلامونه ملګرو هغه ملګری یاران دوستان چې غواړي د جرنالیزم یو ښه ټریننګ او د دې ترڅنګ د ټریننګ سرټیفیکیټ هم ترلاسه کړي نو دا د هغې دپاره ښه خبر دی. زه په تمنیل باندې هم دغه خپل سرټیفیکیټ لګومه، دلته ویډیو کې هم سایټ لګومه. دا زما سرټیفیکیټ او دا رایټرز او میټا کمپنۍ په شریکه باندې د ټریننګ د کمپلیشن وروسته راکړی دی. دا ډېر آسان خو نه، خو آنلاین اکسس دی او فری ٹریننگ دے پا پینزہ ماڈیولو باندې مشتمل دے او دا رائٹرز کم چې لندن بیسٹ خبری اداره ده یا د نشر و اشاعت اداره ده یا د جرنالیزم یو لویه اداره ده او د 1851 نه په لندن کې بیسټ یا هیډکوارټر دی. هلته 2500 جرنالیسټ او 600 فوټو جرنالیسټ د دې ادارې سره کار کوي په 200 سټیشنو کې. نو دا کافی لویه اتنټیک او باخبره، یعنی تاسو به اکثر په ریډیو په ټلویزیون باندې اوریدلی چې رائټرز نیوز ایجنسی کې مطابق نو زیات خلک هم خبرونه په دنیا کې ورلډ وایډ چې څومره خ خبرونه اتنټیک خبرونه نو رائټرز په حواله باندې خلک نشر کوي. دا د رائټرز او میټا کمپنی خو تاسو پیژنئ، د فیسبوک پیرنټ کمپنی ده. فیسبوک او انسټاګرام او واټساپ او دغسې بله ډېرې کمپنیانې بیا د میټا لاندې دي. نو میټا هم د مارک زکربر یو ویل نون کمپنی ده او ټیک کمپنی ده. دې دواړه په شریکه باندې د دې دواړو یو جاینټ وینچر دی. پری ٹریننگ ورکې آنلاین او ډېر انتہائی خص پکې زده کیږي. دغه ٹریننگ چې پنځه ماډیول دي په هغه کې بیا مختلف چپټرې دي، لکه د کاپی رائټ خیال ساتل، دغسې خبر ترلاسه کول، خبر به څنګه فایل کوو، کریټ به څنګه ورکو، کمیونیکیشن به څنګه کوو، د چانه معلومات به څنګه سیلو، معلومات به خپلې ادارې ته څنګه لیږو، کم قسم معلومات اتنټیک دي، کم اتنټیک نه دي. دغه ټولې خبرې چې د جرنالیزم هغه بیسکس کم دي، ایتکس دي د جرنالیزم او د خبر ورکولو طریقه ده، د خبر ورکولو میډیمز دي. بیا د یوټیوب او فیسبوک پیجونه چلول، لکه دلته چې کمیونیټی ګایډ لاینز او سټینډرډز نو دا هغه ټولو یارانو دوستانو دپاره دا ډېر ښه ټریننګ دی. پکار ده چې ملګری یو خو بیسکس نه سړی خبر شي چې څنګه کولی شي خبر فایل کی او څنګه کولی شي خبر کم فایل کی، انویسټیګیټیو سټوري څنګه وکړي، ان ډیپت سټوري څنګه وکړي، کرایمز سین څنګه رپورټ کول دي، خلکو ته خبر څنګه ورکول دي، د خلکو نه خبر څنګه اغستل دي. دا ټولې خبرې پکې ډېرې پخې سطریقه په هر یو، یعنی یو لیسن وي، دوه لیسن وي، درې لیسن وي په یو یو موضوع باندې، او بیا په اخره کې د هغې درې یا څلور سوالونه وي، یو ټیسټ وي په اخره کې. هر د هر چپټر وروسته یو ټیسټ اغستل کیږي، هغې کې جوابونه ورکول دي. که تاسو پرس کو جوابونه غلطۍ نو هغې در سره بیا مرسته کوي. دغه اټو سیستم دی او څنګه چې کمپلیټ کړي نو دغه آنلاین سرټیفیکیټ درکوي. زما غرض پکې صرف او صرف دا دی چې هغه ډېر یاران دوستان چې په جرنالیزم کې لږ ډېره دلچسپي ده، یا آلریډي جرنالیسټ یا غواړي خپل پیجونه چلوي، نو د هغې لپاره هم پکې د زده کړې ډېر څه شته په انګریزۍ کې. او انګریزي خو آنلاین بیا که څوک ورباندې نه پوهېږي نو ډېر په اسانۍ سره ځان ته یو بنده اردو ته هم ټرانسلیټ کولی شي، او په هغه موادو باندې په کنټینټس باندې ځان پوهه کولی شي. او هغه خلک چې پیجونه چلوي، یوټیوب چینل یې چلوي، یا دغسې، یا باقاعده د نیوز ادارو سره وابسته دي، د خبرونو ټی وی سره، اخبارونو سره، دغسې ډیجیټل کنټینټس جوړوي، نو د هغې لپاره دا ډېر ښه ټریننګ پروګرام دی. او ښه خبره دا ده چې دا میټا او د دې ترڅنګ د رائټرز د دې دواړو هغه شریک سرټیفیکیټ هم وي، یو اتنټیک سرټیفیکیټ چې هغه بیا سړی لینک کولی هم چې د هغې د ویب سایټ نه بستا سرټیفیکیټ لینک وي. نو د ضرورت په وخت کې ته بطور سرټیفیکیټ یا بطور خوی شي چې زه آی هاو بین ټرینډ، یعنی زه په دې کې ټرینډ شوی ما، یا زما ټریننګ شته، یا زما دا سرټیفیکیټ، نو هغه فیک خو ځکه نه شي کېدی چې هغه ډایرکټلی ته لینک وي، ستا سرټیفیکیټ به لینک وي په دغه ویب سایټ باندې، یا زده کړه به دې اټلیسټ کړي، نو بیسکس به تاته معلوم وي. نو که تاته څوک پوښتنه هم کوي انټرویو په صورت کې، یا د جاب ته اپلای کې، یا خپل کار کې، یا کنټینټس جوړي، نو ډېرې ښې آسانۍ پکې، او انفلوئنسر چې څومره دي هغې پکې ډېر ښه آسانۍ سره دغه ټریننګ ترلاسه کولی شي. ما غوښته چې دغه خبر در سره شریک کړم. تاسو یې په خپلم د رائټرز او میټا ٹریننگ پروگرام په نوم باندې تاسو سرچ کولی شئ، کنی زه به فیسبوک کې او دغسې یوټیوب کې او دغسې څومره چې اکاونټونه باندې زه دا ویډیو لوډ کوم، نو هلته به خامخا کوشش کوم چې لینک یې ورکړم، او دغه سرټیفیکیټ د سایټ ته خامخا لګومه ستاسو د موټیویشن په خاطر باندې. د ټولو اورېدو مننه، ملګرو سره د شریکولو یو جهان مننه کوم.